بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ درس نن لومړنی درس ده او په دغه لومړني درس کې به موږ نن د ویب بیسیک کانسپټ باندې خبره کوو. زموږ کورس چې ده د ویب ډیزاین کورس دی او په دغه ویب ډیزاین کورس کې به موږ ویب بیسیک کانسپټ باندې خبره کوو او همدغه شان به په HTML باندې HTML کې به کار کوو، CSS باندې خبره کوو، په CSS کې به کار کوو او که وخت وي انشاءالله په جاوا سکرپټ کې به هم یو څه ناڅه کار کوو. وروسته بیا چې بل کورس راځي بیا هغه د ویب ډیولپمنټ دی، په هغې کې بیا په جاوا سکرپټ باندې زیات فوکس وي او په PHP باندې. او وروسته چې بیا بل کورس راځي ویب بیس پروجیکټ راځي، په هغې کې به انشاءالله موږ د دې ویب سایټ یو پروجیکټ کوو چې HTML، CSS، جاوا سکرپټ او PHP، MySQL دغه ټول به کې شامل او دغه ټولو مربوطه به موږ یو ویب سایټ جوړوو. اوس مخکې له دې چې موږ د ویب ډیزاین درس شروع کړو باید موږ په دې باندې پوه شو چې انټرنیټ او www دا سیم نه دي، یوه خبره نه ده. انټرنیټ دی www سره فرق لري او www چې ده انټرنیټ سره فرق لري، یعنې انټرنیټ www نه ده او www چې ده دا انټرنیټ نه ده. راځو موږ وایو چې what is internet. انټرنیټ څه شی ده؟ مخکې له دې چې ووایو چې what is internet باید ووایو چې what is computer and what is network. کمپیوټر څه ده او نیټورک یا شبکه څه ده؟ کمپیوټر چې ده موږ تعریف کړی ده چې کمپیوټر یو الکترونیک یا برقي ماشین ده چې input data په معنا لرونکو معلوماتو یعنې په meaningful information باندې بدلوي. مختلف تعریفونه لري خو دا یې داسې یو جامع او لنډ تعریف ده. بیا موږ وایو چې شبکه څه ده یا what is network. network څه ده؟ network چې ده یا شبکه د څو کمپیوټرونو یو ځای کېدل دي یا د څو کمپیوټرونو ترمنځ کمیونیکیشن ده. کله چې د څو کمپیوټرونو ترمنځ کمیونیکیشن ارتباط ونیسي یا د څو کمپیوټرونو ترمنځ اړیکه برقراره سي دې ته یو نیټورک ویل کېږي چې په خپل منځ کې دغه کمپیوټرونه ډیټا شیر کړي یا ډیټا یو بل ته انتقال کړي ویلېږي. اوس راځو انټرنیټ پیژنو چې انټرنیټ څه ده. Internet is a huge collection of computers all over the world that are connected to one another. انټرنیټ چې ده په یو لویه اندازه باندې د کمپیوټرونو تړل دي. په ټوله نړۍ کې د کمپیوټرونو په لویه اندازه تړلو ته انټرنیټ وایي چې په خپل منځ کې دغه کمپیوټرونه څنګه وي ارتباط کوي. یا ویلی شو چې په نړیواله سطحه باندې یا په لویه ساحه کې د شبکو ترمنځ ارتباط ته څه ویل کېږي؟ د شبکو ترمنځ یا د نیټورک ترمنځ ارتباط ته انټرنیټ ویل کېږي چې په خپل منځ کې دغه شبکې معلومات شیر کوي، ډیټا شیر کوي، دې ته انټرنیټ ویل کېږي. انټرنیټ که موږ وګورو انټرنیټ لفظ چې ده هم له دوه کلمو نه اخیستل شوی ده چې یو انټر ده بل نیټ ده. انټر په معنا د انټرنیشنل، نیټ اخیستل شوی له نیټورک نه ده یعنې انټرنیشنل نیټورک. انټرنیټ معنا څه شوله یا د څه نه اخیستل شوی ده؟ د انټرنیشنل نیټورک نه اخیستل شوی ده چې معنا یې همدغه نړیواله شبکه راځي. اوس موږ په انټرنیټ باندې پوه شولو چې انټرنیټ څه ده. انټرنیټ د څو نیټورکونو یا د څو شبکو یو ځای کېدل دي چې په خپل منځ کې معلومات شیر کوي. د TCP/IP پروتوکولونو یا د نورو پروتوکولونو نه په استفادې د په خپل منځ کې معلومات سره یو بل ته انتقالویلېږي، دې ته انټرنیټ ویل کېږي. اوس راځو وایو چې what is www. www stands for World Wide Web. www چې ده دا له ورلډ وایډ ویب نه اخیستل شوی ده چې دې ته ویب هم موږ ویلی شو. it is also called web. یعنې کله چې موږ د ویب کلمې سره مخامخ کیږو له دې څخه مفهوم همدغه www ده یا ورلډ وایډ ویب ده. او که چېرته ورلډ وایډ ویب کلمې سره موږ مخامخ کیږو له دې څخه مفهوم همدغه ویب ده. ویب یا www چې ده it's provide the facility to publish information on the internet. په انټرنیټ باندې د معلوماتو خپرولو اسانتیا ته
موږ www لفظ استعمالولی شو یا ویب لفظ استعمال شو. یعنی ویب په انټرنیټ په اساس باندې د انټرنیټ په مرسته باندې د معلوماتو د خپرولو اسانتیا برابروي. یا موږ ویلی شو چې ورلډ واید ویب چې دا is an indefinitely large collection of interconnected contents or document. کله چې صفحې یا ډاکومنټونه یا نور محتویات په خپل منځ کې سره تړل شوي وي یا په خپل منځ کې هایپرټیکس هایپرلینک ولري، نو دغه ډاکومنټونه یا دغه کانټنټونو مجموعې ته بیا څه ویل کېږي؟ دې ته ورلډ واید ویب ویل کېږي. یعنې ورلډ واید ویب په لویه اندازه باندې یا په نامعلومه اندازه باندې د تړل شویو محتویاتو یا د تړل شویو ډاکومنټونو یا د هایپرلینکس په اساس باندې یا هایپرټیکس په اساس باندې دې ته ورلډ واید ویب وایي. یا موږ ویلی شو چې ورلډ واید ویب چې دا collection of electronic resource is called web. ویب یا www چې دا دغه د برقي یا الکترونیک منبوع یا سرچینو مجموعه ده. دغه الکترونیک منبع یا سرچینې بیرته همغه خبره ده چې د ډاکومنټونه یا کانټنټس چې په خپل منځ کې یو برقي اړیکه ولري، یعنې د هایپرلینک په اساس باندې یا د هایپرټیکس په اساس باندې دوی په خپل منځ کې ارتباط ولري، دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ویب ویل کېږي. یعنې د ډاکومنټونو یا د نورو محتویاتو یا هر څه چې وي دې په خپل منځ کې ارتباط ولري، هایپرلینک ولري، دغه ډاکومنټونو مجموعې یا د دغو هایپرلینکونو مجموعې ته څه ویل کېږي؟ ویب ویل کېږي. ویب چې ده دا خپله ورژنې لري. لومړی ورژنې چې دا په د چا لخوا د ټایم برنز لي لخوا په 1980 میلادي کال کې رامنځته شوی ده. ورپسې موږ وایو چې what is HTTP. HTTP چې ده HTTP چې دا یو پروتوکول ده چې له هایپرټیکس ترانسفر پروتوکول نه اخیستل شوی ده. HTTP دغه لفظ چې دا د چی نه اخیستل شوی ده؟ د هایپرټیکس ترانسفر پروتوکول نه اخیستل شوی ده. This is the protocol being used to transfer hypertext document that make the World Wide Web possible. دغه هایپرټیکس ترانسفر پروتوکول چې ده دغه د معلوماتو د لیږلو لپاره یا د ډاکومنټونو د لیږلو لپاره جوړ شوی ده او یوازې د چی لپاره په ورلډ واید ویب کې د امکان وړ ده. یعنې دغه HTTP چې ده it is the foundation of data communication for the World Wide Web. دغه HTTP پروتوکول چې ده مخکې مې ویلې چې د معلوماتو د انتقال لپاره چې کله موږ په ویب براوزر کې یو څه شی پلټنه کوو، یو څه شی غواړو چې هغه سرچ کوو، هغه براوزر کې په URL کې موږ دغه سرچ چې غواړو چې موږ سرچ کوو هغه نوم ورکوو. هغه نوم چې د په انټرنیټ په اساس باندې د www ویب سایټونو کې همغه سرچ کیږي. نو کله چې موږ دغه غوښتنه کوو په ویب براوزر کې، دغه غوښتنه د HTTP پروتوکول په اساس باندې سرور ته ځي چیرته چې ویب سایټ یا نور معلومات شوي دي ذخیره شوي دي. هغه سرور نه د دې شي غوښتنه کوي، سرور دغه پلټنه کوي، هغه صفحه چې پیدا کړي، هغه معلومات چې پیدا کړي، هغه معلومات بیرته HTTP پروتوکول په اساس باندې موږ ته ریسپانس ځواب راکوي او بیرته ویب براوزر باندې موږ ته ښکاره کیږي چې انشاءالله په راتلونکي کې بیا په مفصل ډول باندې ووایو د لیکچر په اخر کې. اوس وایي چې what is W3C. W3C چې ده W3C stands for World Wide Web Consortium. W3C چې ده له چین اخیستل شوی ده، له 3W نه او د C نه اخیستل شوی ده چې 3W همغه www خبره ده او د C کنسرټیوم خبره ده. یعنې دغه W3C چې ده دغه یو نړیواله اتحادیه ده چې د چی لپاره رامنځته شوی ده؟ د دې لپاره رامنځته شوی ده تر څو د ویب جوړونې لپاره، د ویب سایټ جوړونې لپاره معیارونه وټاکي، معیارونه جوړ کړي. یعنې د ویب سایټ یا د ویب معیار ده. کله چې موږ وغواړو چې ویب سایټ جوړ کړو نو د دې جوړونې لپاره موږ ته W3C دغه کمپنۍ چې ده موږ ته معیارونه مشخص کړي دي.
یا د ویب سایټ د جوړولو لپاره دغه معیارونه مشخص کوي جوړوي. صحیح ده. دغه W3C کمپنۍ چې ده یا اتحادیه چې ده تر 400 نه زیات ممبرز یا اشخاص لري، کارکوونکي لري او 65 مختلف ګروپونه لري چې په دې کې کار کوي او 18 د نړۍ په سطحه باندې دفترونه لري. په 1994 کال کې د ټایم برنز-لی لخوا جوړ شو. اوس وایي چې what is URL. URL چې ده URL stands for Uniform Resource Locator. Uniform Resource Locator څخه اخیستل شوی ده او is used to specify address on the World Wide Web. A URL is the fundamental network identification for any resource connected to the web. یعنی URL کې موږ د یو ویب سایټ د پیدا کولو لپاره یا د معلوماتو د سرچ کولو لپاره موږ د URL نه استفاده کوو. کله چې موږ وغواړو معلومات سرچ کړو، کله چې موږ وغواړو معلومات پیدا کړو، فایند کړو، نو موږ بیا د URL نه استفاده کوو چې په URL کې د هغه معلوماتو ادرس ورکوو، بیا موږ ته هغه معلومات په براوزر باندې را پیدا کیږي. URL چې ده 3 بخشه لري یا 3 پارټس لري عموما، چې یو ده پروتوکول، بل هاست او ډومین نیم ده او دریم چې ده فایل ده. مثلا لاندې تاسو ته دغه ده یو URL اگزامپل یې درکړی ده چې اول مثلا چې راسي پروتوکول راځي، ورپسې بیا هاست نیم راځي یا ډومین نیم راځي، هر څه کېدلی شي ډومین نیم، او ورپسې بیا ادر انفارمیشن یا نور معلومات راځي. مثلا ادر انفارمیشن کې چې راځي ډایرکټري راځي، هغه فولډر نیم راځي، بیا هغه پسې د فایل نیم راځي، یا داسې نور مختلف هغه کوم لاره چې ده مغفات چې ده دغه فات په دغه ځای کې مشخص کیږي. پروتوکول کې چې ده موږ تیر ویلې چې پروتوکول کې چې راځي HTTP راځي چې هم تیر سلایډ کې موږ ویلې، او هاست نیم کې به انشاءالله په راتلونکي سلایډ کې خبره وکړو. ادر انفارمیشن کې موږ ډایرکټري یا د فایل نیم یا نور فات راځي. What is domain name? Domain name چې لکه مخکې مو چې ویلې، domain name چې ده یو یونیک نیم ده چې given to ویب سایټ یا ویب سایټ ته ورکول کېږي. یعنې دغه یو خاص نوم ده چې موږ یې چی ته ورکوو یا ویب سایټ ته ورکوو. کله چې موږ یو ویب سایټ جوړ کړو، هغه غواړو چې په یو سرور کې ثبت کړو، یو سرور کې موږ هغه ذخیره کړو تر څو هر څوک وکولی شي دې ته لاسرسی ولري. باید د هغه لپاره موږ د همغه کمپنۍ نه هغه سرور چې د کومې کمپنۍ دی هغه نه یو ډومین نوم ورته اخلو. The name is linked to a web server where the information of website is stored. دغه نوم چې ده د چی سره په ارتباط کوي، مثلا دغه نوم چې ده د په ویب سرور کې چې ده ارتباط دغه سره ارتباط لري، او کوم ویب سرور سره هغه ویب سرور سره چیرته چې د موږ ویب سایټ ذخیره شوی ده. یعنې کله مخکې مو چې ویل چې کله موږ یو ویب سایټ جوړ کړو، دغه ویب سایټ چې کله موږ پبلیش کوو نو باید د دې لپاره موږ یو ډومین نیم واخلو. همغه ډومین نیم چې د یو کمپنۍ نه اخیستل کېږي په پیسو باندې، نو هغه نوم ته چې ویل کېږي ډومین نیم ویل کېږي. دا یو خاص نوم ده او هر ویب سایټ چې ده کله چې په یو کمپنۍ نه په یو سرور کې ثبتېږي هغه خاص نوم لري، یعنې ډوپلیکیټ نه وي. What is web server? Web server چې ده web server is a computer that used to store information for the user on the internet. web server چې ده یو کمپیوټر ده، دا یو کمپیوټر ده خو د عادي کمپیوټرونو سره لږ فرق لري. دغه کمپیوټر کې چې ذخیره شوي وي د موږ معلومات ذخیره شوي وي یا د موږ ویب سایټ ذخیره شوی یا نور معلومات ذخیره شوي چې موږ بیا د انټرنیټ په اساس باندې هغه ته لاسرسی لرو، نو دغه ته څه ویل کېږي؟ یو سرور ویل کېږي. ویب سرور چې ده دا باید مچ فاسټر یو څه تیز وي and powerful او قوي وي than ordinary computer د نور عادي کمپیوټرونو په نسبت باندې. لکه چې موږ PC نور عادي کمپیوټرونه کاروو، د دې په نسبت باندې باید د یو سرور یو څه تیز وي او یو څه قوي وي تر څو په دې باندې بوج را نه سي، یعنې هر وخت کې چې دا موږ دې ته لاسرسی ولرو. دغه سرور چې ده هر چې کولی شو چې موجود وي، یعنې هر چېرته د نړۍ په هر ځای کې ستاسې وغواړئ دا کولی شي چې تاسې همغه ځای کې ځای ورته مشخص کړئ او یا مشخص شوي دي.
سرور چې دا باید د انټرنیټ سره 24 ساعته اړیکه ولري، یعنی دې سره 24 ساعته په ارتباط کې وي د انټرنیټ سره. ولې؟ ځکه چې موږ کله چې ویب سایټ جوړوو، دغه ویب سایټ د دې لپاره جوړوو ترڅو خلکو ته معلومات یا سهولتونه وړاندې کړو. نو خلکو ته سهولتونه یا معلومات چې وړاندې کوي باید 24 ساعته وي. کله چې 24 ساعته د انټرنیټ د سرور سره موجود وي یا په سرور د انټرنیټ سره تړلی وي 24 ساعته، نو بیا 24 ساعت خلک کولی شي چې دې ته لاسرسی ولري. او که چېرته انټرنیټ لاسرسی ونه لري سرور ته، یا سرور انټرنیټ ته لاسرسی ونه لري او هغه سره تړل شوی نه وي، بیا خلک نشي کولی چې تا ویب سایټ ته یا معلومات ته لاسرسی پیدا کړي. اوس راځو what is ویب براوزر. ویب براوزر چې دا ویب براوزر پلټونکی ده یا چا خبره چې سرچ کوونکی ده، پیدا کوونکی ده. یعنی ویب براوزر چې ده دا یو سافټویر ده. ویب براوزرونه چې دي دا سافټویر دي چې د چه لپاره استعمالیږي that is used to view web pages. It acts as an interface between the user and the internet. د دې لپاره براوزر استعمالیږي ترڅو موږ ویب صفحې په دې باندې ووینو. دغه ویب براوزر چې دا د انټرنیټ او د استعمالونکي ترمنځ یو انټرفیس ده او it can understand HTML. او براوزر چې دا په HTML باندې پیږي. It can display text and graphics such as. نو ویب براوزر چې دا په HTML باندې پیږي، HTML کوډ چې کله موږ HTML کوډ ولیکو نو دغه براوزر په دې باندې پیږي او دغه HTML کوډ چې ته بدلوي انساني ژبې ته بدلوي. یعنی بیا انسانان کولی شي چې HTML کوډ باندې په اساني سره د ویب براوزر په اساس باندې پوه شو. ویب براوزر چې دا مخکې مو ویلې چې یا پلټونکی ده، ویب پلټونکی ده چې موږ دلته یو صفحه په URL کې ورکوو یا یو ادرس یا نور معلومات چې غواړو پیدا یې کړو په URL کې ورکوو. بیا چې کله URL کې سرچ سي هغه د سرور نه غوښتنه کوي، سرور نه چې بیرته ځواب یا ریسپانس د HTTP په اساس باندې راکول کېږي موږ ته. دا بیا د HTML فارمټ کې په ویب براوزر باندې موږ ته معلومیږي. یعنی ویلی شو چې ویب براوزر یو ترجمان هم ده د HTML د کوډونو. یعنی HTML کوډ موږ ته په شی باندې بدلوي یا PHP یا داسې نور کوډونه موږ په HTML فارمټ کې په براوزر باندې موږ ته ښکاره کوي. مختلف براوزرونه لرو موږ، مثلا انټرنیټ ایکسپلورر براوزر ده، نیټسکیپ براوزر، موزیلا براوزر ده، کنکرور براوزر ده، فایرفاکس براوزر ده، سفری براوزر ده، اوپیرا ده، لینکس ده، ګوګل کروم ده یا داسې نور مختلف براوزرونه دي چې موږ د هر یو براوزر نه کولی شو چې استفاده وکړو. دا د موږ د نن ورځ درس. اوس یو غواړو چې دغه درس په کوم ډول باندې یو عملی اکشن یې ښیو چې دلته په یو ویډیو کې ښودل شوی ده. Hey guys, this is DG. Today we are going to مثلا موږ وایو چې ډومین نیم چې ده، مثلا URL چې ده، ویب پیج چې ده، ویب سایټ چې ده، یا ورلډ واید ویب WWW چې ده، یا ویب هاسټینګ چې ده. دا مثلا یو کمپیوټر ده، د کمپیوټر براوزر ده. په دغه URL کې موږ ولیکل، د براوزر په URL کې موږ ولیکل چې example.com معلومات موږ ته پیدا شول. example.com مثلا دغه یو سایټ ده یا موږ غواړو چې دغه معلومات را پیدا کړو. دغه معلومات موږ پیدا کړل. کله چې دغه معلومات موږ پیدا کړل، مختلف معلومات موږ ته راوړل، خو هلته په یو کمپیوټر باندې کلیک وکړو، موږ ته د کمپیوټر نیټورک ټرافیکس په اړه باندې موږ ته معلومات را پیدا شول. دغه معلومات چې دي د HTTP په اساس باندې چیرته لیږل کیږي؟ براوزر ته لیږل او بخې سرور ته لیږل کیږي. سرور کې دغه example.com معلومات سرچ کیږي. ګوره دغه example.com چې دا ډومین نیم ده چې موږ په URL کې سرچ کړ، دغه URL کې سرچ شوی شاید ډومین نیم چیرته ځي؟ د HTTP په اساس سرور ته ځي. سرور کې دا پلټل کیږي، بالاخره موږ ته معلومات را پیدا کیږي د HTML فارمټ کې بیرته په براوزر باندې موږ ته ښکاره کیږي. یعنی یو ځل موږ د URL په اساس باندې چې ډومین نیم موږ ورکړ، غوښتنه مو وکړله. د چا په اساس باندې مو غوښتنه وکړه؟ د HTTP په اساس مو غوښتنه وکړله. هغه سرور کې سرچ کړ یا HTTPS دې په اساس باندې مو غوښتنه وکړه، سرور کې سرچ کړ، هغه معلومات موږ ته د HTML فارمټ کې موږ ته را پیدا کړل. هر صفحه چې ده، دا صفحه چې ده ځانته ادرس لري، ځانته URL لري چې مثلا
دغه 3 صفحې دي د موږ سره. لومړی چې دا پروتوکول مثلا HTTP پروتوکول ده، بیا ورپسې ډومین نیم ده FKDN یا ډومین نیم ده. بیا ډومین نیم نه وروسته موږ ته هغه ویب پیج یا ادر انفارمیشن راځي یا ډایرکټري راځي. صحیح ده. ډایرکټري کې مثلا هغه فولډر نوم ده یا د ویب صفحې ویب پیج نوم ده یا داسې نور. دلته لاندې تاسو ته مشخص شو چې www خو انشاءالله موږ وپېژنده، خو HTTP هم وپېژنده چې دا پروتوکول ده، ډومین نیم هم وپېژنده چې دا رجسټر کېږي. مثلا دغه ډومین نیم بیا خپله 2 بخشه لري چې یو TLD یو رجسټر ډومین. رجسټر ډومین کې مثلا موږ چې کوم نوم ورکړی د هغه نوم ده، او ورپسې TLD ټاپ لیول ډومین نیم چې دغه بیا ډومین نیم ایکسټنشن دی، د مختلف دي، مثلا د تجارتي لپاره کام استعمالیږي، د تعلیم لپاره EDE استعمالیږي، یا د سره هیواد هم ایکسټنشن راځي، مثلا AF د افغانستان لپاره کارول کېږي یا داسې نور PK د پاکستان لپاره کارول کېږي یا نور. نو دغه ایکسټنشن دی چې انشاءالله په راتلونکي کې به ووایو. نور چې ده دلته مثلا دغه د مختلفو کمپنیو نه موږ دغه ډومین نوم اخیستلی شو چې ګاډي ډی وو یا داسې نور دي چې انشاءالله په راتلونکي کې تاسو ته ښودل کېږي. دغه مخامخ چې یو تاسې خط وینئ، دغه یو مثلا ټکس ده. کله چې په دغه ټکس کې یو لینک راسي، مثلا کمپیوټر سره لینکس جوړ شوی ده، دې ته بیا څه ویل کېږي؟ هایپر ټکس لینک ویل کېږي. دغه یو کمپیوټر سره موږ یو لینک جوړ کړو، یو هایپر لینک مو جوړ کړو یو صفحې سره. دغه صفحه بیا د بلې صفحې سره لینک لري، هغه د بلې صفحې سره لینک لري. یعنې کله چې مختلفې صفحې په خپل منځ کې ارتباط ولري یا لینک ولري، هغه که له یو ویب سایټ نه وي یا له 2 ویب سایټونه وي یا له 3 یا مختلف ویب سایټونه نه وي، خو دغه صفحې چې په خپل منځ کې ارتباط ولري دې ته ویل کېږي ورلډ وایډ ویب ویل کېږي. یعنې په لویه اندازه باندې د معلوماتو یا د صفحو ترمنځ خپل منځ کې اړیکه ولري، دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ورلډ وایډ ویب یا WWW ویل کېږي. مثلا دا د موږ سره یو ویب سایټ ده، په دې ویب سایټ نوم چې ده test.com نوم یې ده، ډومین نوم یې test.com ده، او په دې کې مختلفې صفحې دي، مثلا HTML ده، CSS ده، ایمیج ده، ویډیو ده، مختلف شیان په دې ویب سایټ کې دي. کله چې موږ وغواړو په کمپیوټر کې دا سرچ کړو، مثلا دلته ما سرچ ورکړ په کمپیوټر کې test.com سرچ مو ورکړ، صحیح ده. نو دغه غوښتنه چې ده چیرته ځي؟ سرور ته ځي. د چا په اساس باندې ځي؟ د HTTP په اساس باندې ځي. کله چې HTTP په اساس باندې دغه غوښتنه لاړه سرور ته، هغه سرور ته را پیدا کوي، په سرور کې را پیدا کوي، بیرته ځواب یا ریسپانس همدغه زموږ کمپیوټر ته راځي. دغه مثلا ډومین نیمز test.com ده، دا د مختلفو کمپنیو نه اخیستل کېږي. صحیح ده. مثلا ګاډي ډی کمپنۍ نه ده، هاست ګیټر کمپنۍ نه ده، بلو هاست کمپنۍ نه ده، مختلفو کمپنیو نه موږ همدغه نوم ورته اخیستلی شو. انشاءالله چې پوه شوي وئ. که کومه پوښتنه مو لرله، پوښتنه تاسې کولی شئ چې زموږ سره یې شریکه کړئ، هغه که د یوټیوب له لارې وي یا د ایډ موډول له لارې وي یا د واټساپ له لارې وي. انشاءالله ټولو سره د واټساپ شمیره یا ایډ موډو پاسورډ یا یوټیوب شته، کولی شئ چې پوښتنه وي، پوښتنه راسره شریک کړئ او په وخت مې انشاءالله پوښتنې ته ځواب ورکول کېږي.